منانه کې هر احترامات دا محل مونږ په بونیر پوهنتون کې ناسیو را سره اعزاز باچا دی چې د انګریزي څانګې سره تړون لري او بیا په تیره را سره سپتین دی چې هغه هم د انګریزي څانګې سره د شپږم سمستر زده کړیال دی نو دی د افسر افغان پالور دی او افسر افغان مینوال دی دی به مونږ ته د افسر افغان چې کومه دغه مسکنسپټ دی کام په مسکنسپټ کې دی چې راشد مړ نه دی او بیرته را پیدا بشي نو د هغې وضاحت په دې تاسو ته لږ کړي او پروګرام ته او مرکې ته درته په راتګ خرکلی ویو پوهنتون ته هم ډېر وخت بعد رالي نو ته مونږ ته د افسر افغان چې دی نو لږ وضاحت وکړه چې د دې څه معنی لري چې مړ دی راشد ورک نه دی بیرته را پیدا بشي پورته کړئ لاسونه او بیا څه وایي بس هغه به زه ووایم بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېره شکریا مننه چې موږ له هم ټایم راکړو او څنګه چې مغاز صاحب خبره وکړله چې دا د هغه پالور دی نو یوازې افسر افغان نه زه د هر هغه پښتون مشر د هر هغه پښتون زمونږ چې کوم د دې ژبې خدمت کوونکي دي هغه هر څوک دی کوکستانه راواله د وړوکي نه راواله د لوی نه لوی پورې د هغې ټول پالور چې ما د هغې زه یم چې څوک هم پښتون وطن له پښتو له کار کوي ادب له کار کوي مننه جي مونږ غواړو چې ته مونږ ته بله خبر تاسو لنډو الفاظو کې دغه خبره وکړئ جامع کې وایم خو ما هغه د دې څه معنی ده مشره چې مړ دی راشد ورک نه دی بیرته را پیدا بشي بالکل دا څه معنی لري معنی دا لري چې په دې باندې هغه خلک پوهېږي کم چې د شعر سره تعلق لري کم چې د ادب خلک دی او هغې د دې ته وګوره هغه په انګریزي کې یو کوټ دی یا کهاوت دی هغه وایي چې when you explain it you murder it مطلب دا دی چې تا یو شي ایکسپلین کو بس د هغې هغه خوند بیا پاتې نه شو خو بهرحال تاسو وایئ نو زه به ته دا ووایم دلته وایي چې تنقید برای اصلاح که نه کرټیسزم چې دی دا د ادب یو حصه ده نو افغان صاحب او تاسو په تیره بیا دا راشد خټک یو شاعر دی نو بیا خو یو کافي کړې ده که نه دغلته هم یو دغه نیوکه راځي چې یو پردی کافي کړې ده هغه هم ته د هغې څنګه وضاحت کولی شي شاعر به وضاحت کوي که ته به یې کوي تاسو د هغې زه درته یم خو تاسو به ما له لږ غونته کې ټایم راکوئ تاسو به پکې خبرې نه کوئ مین خبره خو دا ده چې د دې چې کوم لیرکس دي راشد خټک دا شاعر دی هغه ویل دی او هغې ته فارورډ کړل دی سنګر د دې افسر الملک افغان صاحب دی نو څنګه چې هغې ایکسپلین کړل دغه شانتې دا د راشد خټک د خولې دغه وینا ده هغې د باقاعده دې سره په هغې کنورسیشن شوی دی چیټ شوی دی هغه چې دغه سبتین صاحب دا خبر راته وکړه چې ما هغه سکرین شاټ لیدلی و هغه خو ته افسر افغان په سهار 5 بجې چې هغې ورته سینډ کړی و که نه نو دومره د وخته افسر افغان صاحب څنګه را پاڅېدلی و او دومره فکر ورسره الله دې سم الله خاطر له ژوند ورکړي ځکه چې هغه کام ته وایي چې داسې خلک مه پالو کوئ کوم خلک چې انا پرست دي او کم خلک چې پاپولیست دي هغه دا خبره کړله چې لکه دغه دا مطلب بس کام وده دی او بس زه چې څنګه ګتې بګتې وایم او کام به اوس ما له لایک راکړي فالو به راکړي او مننه او ډېر ښه تاسو کله پاپولیست خبره کوئ نو هر سړی پاپولیست زه هم پاپولیست یم ته هم پاپولیست یې دا ته چې په میډیا ورکوې دا هم دغه خبره ده چې دا به خلک ګوره پاپولیست تاسو یو پاپولیست نه پته یې چې ته څه شی جوړ کړل دی یو خبره بل به زه شعر له راځم مړ دی راشد رک نه دی بیرته را پیدا بشي د دې مطلب دا دی چې ګوره پښتو ادب کې کله ناکله لکه یو نیم هغه حالات داسې راشي که نه مخکې نه هغه شاعر و لکه زموږ په انګلیش ادب کې هم داسې ډېر وو چې هغې په هغې خپل وخت کې هم په ژوندانه کې هم هغې چې کوم لیکل کړي وو لکه ویلیم شکسپیر دا خبره خو ما ته دغه سره خبره لري جیو بټ و که نه هغه څه چې هغه جیو بټ و که نه خبرې نه کوې که نه خو چې کله هغه ادب وخت راشي که نه او داسې حالات راشي نو هغه شعر چې بیا خلک راوالي نو خلک وایي اوه خو نو په هغې سره د هغه پاپولیزم نور څه واشي او هغه ځای کې هغه بیا چې کوم دی نو راژوندي شي ټیک د مړ یي خو څنګه چې خوشحال بابا دی څنګه چې رحمان بابا دی چې ستا هم ټیم دی نه راشد لکه مړ دی خو لکه خلکو په زړونو کې ژوندی دی نه دا ډېټ د کوم د مرګ چې کوم دغه هغه تاریخ خو پکې منشن کوي کله مړ دی دا راشد نه یادوي بیا په تیره باندې دغه وایي چې اعزاز باچا وایي چې هغه دا راشد نه یادي هغه شاعر راشد یادي
نو د دوی شخړه خو دغه بل راشد کوم د ادب د دک چې کوم مرګري او د بچپن دغه سره شخړه راغلی وه نو ده خو هغه ستایلی دی نو څنګه تاسو دا خبره به کم دغه باندې کوئ ګوره زه جواب درکوم باچا به خبره کې غلی شه ته ورکې جواب حضرت هغه میر ظفر کنه هغه وی کنه دو گز زمي بنیل ملي کوی یارو مې نو هغه چې وبا چې هغه ته واقعي هغه چې کم ځای کې هغه په خپل آزادۍ ځای هغه کې هغه خانه شو په جیل کې خاص خدای چې هغه په ژوندونی دا خبر کړو هغه چې وپات شنو دا خبره په بیا را لا وسی خلک کوي دا شان دي راځه خټه کوم چې زه بیا مړ یم خو لکه مړ به یې ټیک دا خدای نوم به ژوندۍ نو راشد دا خبره کوم چې راشد خټه خبره زه ته حیران یم چې تاسو پښتو شعر وایي لکه ته ځان د ادب دغه کې لګ قسم روړه مو او لګ اخلاقیات استعمال چې خلکو له بخله کې ځکه چې کان کمپیوز دی استاد سره د کام جواب نشته کم خلک چې علم نه کم خلک چې پوهه کم خلک چې شاهد اخی نه دي کوم دغه په خبره سوچو هغه په خپل ځای کم خبره ټیک ده کم خلک چې پوهه دي کم خلک چې شاهد اخی نه دي کم خلک چې به علم دي هغه خلک کوتو به علم څنګه هغه دغه دلته د پښتو هغه مشهور ده دا مسله سره ته دا وایې ته ما زه کم زه په چې زه نه پوهیم زه ځان پوهول غواړم که نه بالکل ته خو ما پوهه کړې تا دا خبره وکړه چې اصیل په اشاره او کم اصل لوی ډانګ څنګه لکه تاسو خلکو له په ډانګ راوېښوئ که نه څنګه دې خبرې څه مطلب اصل اشاره په خپله دی وایه که نه اصل اشاره په کار ده تاسو اشاره په کار تاسو د دې شي نه تاسو دواړو یو بل لږ دغه ورکوئ تاسو دواړه چې راغلي یې کنه موږ تاسو ته درناوي کوو تاسو یو بل لږ دغه ورکوئ یو بل سره رومبي د یو بل سره اړیکې ونیسئ یو بل سوچ یو کوئ که نه نو تاسو په خپله کې وړاندې جواب ګوره اصل اشاره په خپله خبره وکړه زه د پاپولیسټو او کوم چې دغه دي هغه دا پاپولیزم ښکار دي د هغوی خلاف یم یو خبره شوه ده بله دا خبره ده چې یو سړی شاعر نه وي نو هغه د هر سورګیرې شاګل نه وي نو ځان دې قام ته یو اړیکه دې ونیسي چې زه دغه یم ټپې کوم یا د